الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن په درس حدیث کې بعض احادیث مبارکه دا استغفار متعلق ذکر کو د استغفار کولو فضائل او استغفار الله ته څومره خوښ دي. زما عزتمندو د بنده رشان سره خایيږي دا چې د بندګي وکړي او د په خپلو ګناهونو باندې خپېماني هر وخت دکی عاجزی وي دی الله نه توبه او د استغفار طلبګاری توبه مباسي او خپل تیر شوي ګناهونه سکه چې په خپلو نیکو باندې استغفار کوي. پته نشته دا کم نیکی چې نن زه یادوم او فخر پې کوم چې دا به د الله په نسبت باندې قبوله وي که قبوله بني. اصل خو نیکي هغه ده چې الله قبوله کړي که نه. د دې وجې نه حضرات صحابه کرام مبارکي قرآن پاک دا ګوهی ورکوي کانوا قلیلا من اللیل ما یهجعون. حضرات صحابه کرام داسې مبارک خلک وو چې ډېر کم باغي د شپې اړخ لګاو د الله په عبادت کې مو مشغول. خو د دې باوجود چې ټوله شپه به عبادت کې تېره کړه قرآن پاک کې الله رب العزت فرمایي وبالاسحار هم یستغفرون. پښمني وخت کې ودي استغفار کول او په هغه خپلو نیکو به استغفار کول. استغفار الله ته خوښ دی. زما عزتمندو په استغفار سره الله رب العزت ګناهونه د بنده معاف کوي او په استغفار سره الله جل شانه د داسې ځای نه بنده ته رزق ورکوي چې د بنده وهم او ګمان هم نه وي. همدا د استغفار برکات دي چې حضرت نوح علیه السلام خپل قوم ته فرمایي یا قوم استغفروا ربکم انه کان غفارا. اے زما قوم استغفار وکړئ خپل رب ته، الله غفار دی ستاسو ګناهونه به معاف کړي. یرسل السماء علیکم مدرارا. د دې استغفار په برکت په الله په تاسو باندې بارانونه راوړي. ویمددکم باموال. الله بستاسو تقوت درکی په مالونو سره و بنین په نارینه اولاد سره. ویجعل لکم جنات. الله به درته باغونه درکی. ویجعل لکم انهارا. نهرونه به درته جاری کی. دا د استغفار برکات. زما عزتمندو یو څو احادیث مبارک بیانو چې کوم صحیح احادیث دي دا استغفار متعلق دا غي بیان کوو. عن عبد الله بن بصر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم توبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. توبه لوی عظیم خوشخبری ده، خوشحالی ده لمن د هغه چا د پاره وجده چې دی اوموني فی صحیفته په خپله عملنامه کې استغفارا کثیرا استغفار ډېر. پر ورځ د قیامت په هغه انسان دپاره لویه خوشخبري او لویه خوشحالي وي څوک چې په خپل عملنامه کې استغفار کثرت سره بیا مومي.
دابل حدیث مبارک دی عن الزبیر رضی اللہ عنہ دا حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے روایت دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال چې د دوانو جهانو سردار صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی من احب ان تسره صحیفته سوک چې دا غواړي چې پرواز د قیامت د عمل نامه دی خوشاله کی یعنی دی خپل عمل نامه ته وګوري او دی ډیر خوشاله شي سوک چې دا غواړي فلیکثر فیها من الاستغفار د دې په دې خپل عمل نامه کې استغفار ډیر ولیکي الله پاک ته د استغفار توفیق ممتاز ترا کی او الله پاک ته زموږ تاسو ګناهونه معاف کی استغفار استغفر الله ربي دم استغفار دی اللهم اغفر لي دم استغفار دی استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه دم استغفار دی استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه دم د استغفار کلمات دی